ارمانونه مې چې خاورې شعري شي نو ګردونه تینا جوړ ستا د کوسی شي چې ستا خور اوربل مې کله کله یاد شي پریشانه په ټول ماحول باندې خورې شي تصور د لوپټي چې راله راشي په فضا کې د سپرلي شان علامې شي او زه به ستا ګریوان ته لاس کم ته زما ته زه به ستا ګریوان ته لاس کم ته زما ته را پیدا چې میکده کې هنګامې شي لا خو ډېره لاره پاتې ده منزل ته لا خو ډېره لاره پاتې ده منزل ته خدای دې مل زما د ماتې حوصلې شي.